السلام علیکم. زما نوم عرفان دی. زه د سوات اوسیدونکی یم. زموږ سره دا بلیک آسټرلورپ بانګیان دي، تقریبا 50 نه 55 پورې دانې دي. که چاله پکار وي پیور آسټرلورپ دي. د عمر یې 3 میاشتې او څه د پاسه دی. 3 میاشتې څه د پاسه 3 میاشتې 10 ورځې تقریبا د دې عمر دی. او دا په پر پیس باندې خرڅوو. که د چا په کار وي، چا ته ضرورت وي، مونږ سره په دغه نمبر باندې مونږ ورکو. په دغه نمبر زمونږ سره رابطه کولی شي. لوکیشن سوات دی، سوات کابل. پچاس نه تقریبا 55 پورې دانې دي. او نور که څوک چرګې هم اخلي، آسټرلورپ چرګې، د هغې هم دغه عمر دی 3 میاشتې 10 ورځې. د هغې هم عمر دی. چا ته پکار وي نو رابطه کولی شي. کیلو په حساب باندې څوک اخلي بانګیان، کیلو په حساب باندې، پیس په حساب باندې څوک اخلي، د پیس په حساب به هم ورکو. دا چرګې دي. تقریبا وزن به د دې د 1.5 کیلو پورې، 1.5 کیلو نه سیوا 1.5 کیلو پورې به تقریبا دغه وزن یې د دې. نو چاله پکار وروره په دغه نمبر باندې رابطه وکړئ. واتساپ هم دی په دغه نمبر باندې، ټلیفون هم کولی شي، میسیج هم کولی شي. او چاله پکار وي نو رابطه وکړئ. سلام.